مونږه شت په استوای دی بار کې دا غونډه دا مونږه چې راغوخت را د عنایت خان راغله دی دا ډیر زبردست باندې وکړو ډیر زبردست موسم دا او ډیر زبردست ګرمي وشه اچھا خپل راغله وشه ګب شبر باندې وشه څومره مسافر دي چا پکې اٹینډینګ نه کړه او ټول ته مونږ سلام وایو او دې ګیدرینګ دا سپاتې شو په بیاچا دا سې پروګرام دی دا به ضرور شرکت دې کې څنګه سره غیب شوې دي کستا دا کستا غیب شوې دي تاسو ډیر خفي سوال جواب السلام علیکم زما قبول رونو او عزت مند رونو زه نن تاسو ته ټول ته په خیر علی وایم او خدای دې دغه شانتي ټول مونږ یو ځای کوي چې انیت راغلی دی د کینیډا نه او دا شانتي زموږ سره دلته کې چې کوم مرګري دي نو دا د کینیډا په بانه باندې مونږ دلته خدای یو ځای کړو او زمونږ د خدای پاک دا مور ژوندې لري توحید چې ټول لکه د چرګو د بچو راغون کی او یو زیم کی او ټول لکه مطلب یو خښته وخت پری شي او الله دې موږ ټول روغ سټو ژوندونه صحتونه راکړي او امیر شاه را سره بس خلاص امیر شاه سره تاسو سوې تاسو په هغه دیګر موږ نه پاس تاسو کم تاسو کم خړې موږ خو روزانه راځل تر نه لکه تا تاسو غونډه سار سار پینځه بجې ام راځم دلتا شګو یو پر شین کوم بیا لاړ شم دا 84 اوس مال دې 84 بیچ په بار کې زه خو 83 بیچ یم لگئی خبر ہے دوستانو ته السلام علیکم سب چې دلته موجود دي هغوی ته هم او چې څوک موجود نه دي نو هغوی ته هم او مونږ دا ډاکټر میا عنایت علی شاه صاحب ډېر ډېر مشکور یو د ده په وجه باندې نننۍ دا غونډه راغله په یو ځای او ټول یاران سره یو ځای شو او څه مونږ پښتانه وایو چې خپلې ښې او پردی بدې مخې ډېرې وویلې او سره مخامده د ټولو یارانو دوستانو ډېره شکریا او امید لرو چې کم مونږ سره شامل نه دي مخکې ځل چې هغوی ته موقع ملاویږي نو مونږ سره په دې غونډه کې پوره پوره برخه اخلو ژوندي ګړندي اوسه چې د توحید ډېره ډېره مننه د توحید د برکته یو نه ما مې ته جواب نه ورکړ توحید د برکته نه هغه معنی ورشي اصل کې توحید د برکته مونږ نن دوا ما خصوصي یو عنایت سره ملاقات شو دا غي ډېر زیات خوشاله خوشالي ملو شو چې روغ رمټ مولید او خو مولید خو دا چې وجود کې لګړ شوی دی نو پرېز لګ شروع کا او دویم صلاح الدین چې هفته مخ کې اوس مې مرتوی د هفته مخ کې ستاله کور پلاره تیرې د مزور کور نو ایک دم می صلاح الدین پړه کې راغی او هغه روز غدار وزه الله تعالی قسمت نکلو نو صلاح الدین سره پکې هم ملو شو
ډیر خپل غونډه وشو او زبردست ډیر لا او الله تعالی دې موږ ټول وخت ساتي چې تاسو یو پر سر ملاوي کو او بار بار ملاوي او بچا سیب تاسو شوې ډیر زبردست ډیر خوند کو او سپیشلی ټینکس تو ایدا ستاله و دې ټول دې لرالو او دې زړو مرده تاسو ته څه اعتراض وکړه په مټه نو څه داسې کیسه وشو نه نه چا څه شو هغه مې خو مټه لیکلو ها بس ته مټه میا سیب ته کوم ډیر پخې خبرې کې بس پخې خبرې خو سب وایو خبر دادا چې دا زمونږ راغونډه چې دا مونږه واپس خپل وړوالی د سکول دور ته بوز ته مله لوشوي نه نو نو بس دا دې وختمو داسې شو او ګیره مو داسې شو نو د نه تلیشا بچا چې دی الله پاک دې دې زمونږ د نورو مرګرو سره ټول خیر او خوشحالو سره او روغ صحت سره او دین او ایمان سره ساتھی او اللہ پاک مدغه شانت بار بار ملاو تاسو سره بابا راغلی دی وای نه نه تاسو کب لګی ما ماشين بار کې تاسو نه یو ماشين صاحب او چیرمن سے تاسو سوای بس دا تاسو وګاخ کوم سن ختو خو زکا ها اوس ټک شو توحید چې ده نه دا بختور سړی دی الګ سړی خو نه بختور الګ دی او دا برکت چې کم دی نو موږ بار بار راغونډی کو درخواست ہے ڈیڑھ سلام معشمان درا روز کو خوشحال ہے ڈاکٹر صاحب تاسو سوای هیڅ تاسو دا په دا کې انر کې دا پروګرام شو مختصر غونټه اور خطول ملګر ته ستړي مش او دا خبره چې ایم همبل یعنی چې تاسو راته څومره عزت راکو خدای مو دا شانتي مینا محبت قائم ساته کوم ملګری چې رانر ان شاء الله کوشش وکړو چې دسمبر کې به بل غونډه وکړو ټول سره جمع شي ز د توحید خان د ناصر ګل میا صاحب د ټول ډیر شکر ستا خو کې دا ارشد ناستو دا ګیاو پر پېسترو باندې وختي راځي ته لګی راځي یادګاری خبرې اوسو کته دې زه شته نه نه ټیک دی اسکو صحیح دی ارشد ته سوال نه خیر دی نه نه بل نه ارت خ ټیک دی او راځي دغه کو ریکارډینګ دی کو نه نه مخ او دا سکه لګای وخت دی راځي دا خو کې دی دا تاسو سم زلې دا د جنت میو دا د دغه لپاره مې خلې زبستا ډیر مننه خو آینده به پټه مده کې کور نه راوځه کنه پټه کور نه راوځه بده خبره اوس په دوی بده خبره خلاره خرابه